دا جنت جنت دا جنت جنت دا جنت جنت دا جنت جنت وطن دا جنت جنت دا جنت جنت دا جنت جنت دا جنت جنت وطن غواړو یې د درستې نړۍ سیال تر ټولو چت وطن دا جنت جنت وطن دا جنت جنت وطن جناب خلیفہ سے محترم چې د کورنیو چارو وزارت سرپرستی په غاړه لري همدارنګه د خوست والي سے محترم په کوششونو په سپارښتنه او اتفاق باندې هغه قطري ورور ته دا مشوره ورکړل شوه چې دغه سپین مسجد یا سپین جومات چې په خوست کې موقعیت لري حالات خراب دي تعمیر خراب دی اوبو رسیدګي په دې کې نشي کېدی خلکو دپاره ډېر تکلیف وي نو مشوره او اتفاق په دې باندې وشو چې دغه قطري پانګوال یا دغه قطري ورور خپل هغه سرمایه او پیسې په دغه مسجد کې مصرف کړي الله دې اجر عظیم ورکړي 15 لکه امریکایي ډالر به انشاءالله د دغه قطري ورور له طرفه په دغه مسجد باندې مصرفیږي دغه مسجد به 3 منزله وي یو منزل به د هغې زیرزمیني وي 2 منزله به د هغې د پاسه نور راځي چې جمله په یو وخت باندې 15,000 لمونځ کوونکي به انشاءالله په دې کې ځایږي هغه په یو وخت باندې د لمانځه فریضه ادا کوي نو خدای تعالی دې دا په خیر سره ورسوي الله تعالی دې نور هم توفیق خپلو داخلي تاجرانو ورونو ته او خارجي تاجرانو هغه ورونو ته ورکړي نور توفیق دی الله ورکړي هغه کپ مسجد وي مدرسه وي پانتون وي مکتب وي لیسا وي سړک وي په هر څه کې چې موږ د افغانانو سره همکاري وکړي او چې کوي یا کړي وي هغه د الله ترنه قبوله کړي دا جنت جنت وطن غرونه د پامیر د غرور څلې د اعلان کوي وګوري شمشاد مخ پر قبله ولاړ اذان کوي لنډي مشاع تاسو خوشاله من خوشاله په دې ډېر د حقانی صاحب سراج الدین حقانی صاحب جوړوي خدای پاک د په عمر کې برکات وچوي دا ډبره کې خلا دا جماعت کې ډېر تکلیفات دي خلک ډېر دي نفوس ډېر ده خلک نه ځایږي او دې نه موږ خوشاله یو دا د خدای پاک چې په ښه شان سره ښه سرعت سره جوړ شي دا موږ شهیدان یو دا موږ وینو چې دا جوړیږي ډبره کې خلا شوله خدای دا وکړي چې زر په زر جوړ شي دا به ډېر سهولت وي که چېرته جوړ شي او دا وړي کاین دی او خلک هم نه کوزېږي او ډېر خلک په تکلیف وي د جمعې په ورځ بیا په لمېره کوي ډوډ وي او ګرمي وي په ژمي بیا سوړه وي او که چېرته دا جماعت جوړ شي او موږ به د خلیفه صاحب نه ډېره مننه وکړو او الله د دوی ته توفیق ورکړو چې دا جماعت موږ ته جوړ کړو دا جنت جنت وطن اوس به مو په لاس کې وي قلم په څنګ کې توروي نور به په تور مخې جمهوریت باندې مور پوروي دلته به راشي د وي نظام د شریعت وطن دا جنت جنت وطن دا جنت جنت وطن دا جنت وطن